بسم اللہ الرحمن الرحیم سرزمین خان بدرگوال چیپ رپورٹر خیبر پختونخوا ڈسٹرک ملاکنڈ تحصیل درگاہ اسلاکوٹ نتاف سنیخ پنیغ مخاطب یم زمونگ سرا زمونگ د سیمې نوموړی فنکار طلا محمد خان چې په خپل دور کې د هغې یو لویه چرچا وه او اوس هم د الله فضل دی چې په دې وطن کې د هغې خلک ډیر قدر کوي او نوموړی فنکار دی هغې سره یو مرکه ریکارډ کوو تاسو زمونږ سره اوسئ اسلام علیکم جی وعلیکم السلام جی طلا محمد صاحب څنګه حال دی خیر جی سرزمین خان خیر سړی وشی په خیر راغلی خیر جی تاسو څنګه یې کور کې خیر خیریت دی جی خیر جی صحتونه ښه دي مشره دا راته ووایا چې تاسو دې پن ته د کله نه راغلي وی او څنګه مو په دې کې قدم کېښود یاره دې پن ته خوجو زما هم ډېر به خوش وم او کم از کم د چورک تر نه زه دې ته راغلی یم او بیا هغې نه رباب ته راغلی یم او د رباب نه او هم د کلې دی او سندرې مندرې مې هم غزلې مزلې او چاربیتې او کسې مسې دا مې هم ډېرې ویلي بشره تاسو خو زمونږ د سیمې نه علاوه د دې غونډ خیبر پښتونخوا خلک خوښی او په خپل دور کې ستاسو سره د خلکو ډېره مینه وه او نو تاسو هم ډېر خدمت کړی د دې قوم دپاره الحمدلله د پښتو د ژبې دپاره خو زه به دا ویم چې کله کله خلکو ته زوم یم چې ما چې کومه پښتو ولوسته یا مې پښتو وویل نو دونه به دا چای نه ویلي لکه چې د پښتو لفظونه هم ډېر ګران دي که نه او د ښکلو ښکلو شاعرانو زما په سیمه کې ډېر ښایسته شاعران دي د ملاکنډ ایجنسی کې په زه دا ویم چې او رحمت شاه ساحل یادوم نو بیا به او ډاکټر عبدالخالق زیار یادوم بیا به سیف شاه صابر یادوم داسې به د هغوی ډېر ملګري لکه زموږ سره پاتې شوي په دې پیټ کې او د هغې سیزونه ما په هغه ټایم سره ویلي دي خلکو خوښ کړی هم ډېر زیات ما به د ساحل سیب سندره ویسي غلی غلی قتل کوي او خدای به په ما سه چل کوي او نو خلک به ویره طلا استاد داسې یو نیم شی کله کله وو چې هغه به خلک خلی وخت تیر شو جی او کیسې چار بیټې دا هغه ټایم اوس هم هغه پنته زه زم راځم خلک به غواړي دا لکان دي نن که تاسو وینې چې په میډیا باندې دلته د ملاکنډ ایجنسی نه څومره کسان نن تاسو وینې که هغه منتظر دی که هغه ابتهار دی که هغه زر خان دی که دا کنه څومره چې روان دي اوس دا لالو لک تی سروش دا د شل کسا داسې زما د دې طرف نه اوس زه به دا ویم چې دا کم از کم دوه نیم سوه هلکان بې خبره ورسره دي تیار دي خیر دې پن ته رغور را ځي او غورځېږي به او نو به د چای ټول به مو چې کله طلا استاد قدردان استاد تاسو خو د دې کوم هنرمندان دي زمونږ د ډسټرک ملاکنډ د دې د مشرې واړم تاسو ته یو مشري کوي جی او د دې ارس د باسه لري الحمدلله ځکه چې د استاد په ساري زما د پلار د کزې پلار اما نه خبره قدرې ته پوښتنه کی ملګری دي مال راځي شاګردان دي کی نه را سره پاسي را سره او زه خوشاله یم فخر په کومه ستاسو د وخت کم ملګری چې کوم په هغه کې څوک جمع دي شته یا پنکاره یار ما په هغه وخت کې چې کوم کسانو نو زه خو د شرګل په جتلم راتلم او د شرګل کې چې کوم ملکان ملکانو نو هغه په شوی دي او اوس یو کس پکې پاتې دی دا وزیر رحمت هغه شته دی او دلته پر درګه کې چې یو استاد او کچکول نه وایو الله دې بخي زما د سیب هغه مړ دی ما غلام استاد نه وایو هغه شته دی ما به دې سره کله کله داسې کښېناستم هغه شکول استاد به لا ما پسې کله کله داسې او مسکراغټ په شیاره وي ته ظالم به چې هم پښتو وي اردو وي نه ما به تېر اوسې بله سکه دا پن داسې خو یار زما خپل ځاني شغل زما صرف او صرف د غزل سره و او غزل دې ملاکنه جنسی ته الحمدلله ما راوړې دي په فخر سره دا ویم چې غزل زما دلته ما راوړې دي ملاکنډ استاد جی چې کله زموږ پنکاران په جوانۍ کې خیسته یوازې ښکلی نو دی ډېر ښې پیسې مو سره یو ګټه وټه هم برابرې نو په دې باقي عمر کې دی عمر کې بیا دی ته ډېرې کړه مې مخې ته نو تاسو د ګورنمنټ نه څه غوښتنې کوئ په دې لیول باندې زمین خان موږ به ګورنمنټ خو والله که ستا پیغه موږ له خوش تر راځي دا پاکې خبرې په دې کې یو موږ لکه خپلې ځانګ ځان له څانګې هم جوړې کړې دي او خپل تنظیمونه هم جوړ کړي دي خو مزې ونه کړې هیڅ خود دی ونه کړو سب یو څنګه تنظیم دی چې هغه شدیږي او هغه زموږ هنري ټولنه ده دغه سره ده هنرمندان په پېښور کې چې د هغې راشد خان زموږ بشر دی راشد چې کوم دی ویل سي سندرغاړی دی شعوري شاګرد هغه زموږ بشر دی زه به تاته زما په وخت کې خیال محمد او لکه احمد ګل او زه به دا چې په دغه ټایم کې الله دې بخي دغه د احمد خان
پس غریبی دل تما سر مردان کی جمنگ او پر غریبی او زی پاتی شویو پتا کتا ور کی زم مردان کی ما فن زکڑے وی بیا دما او پر غریبی دا استاد جو او زک سی ما دا غن او زکڑے کڑے خدا غ بیا اللہ دی بخیر حضرت تو زو پات شنو غا اما نہ ما فن لگ نیمگڑے او بیا ما دیو پر سرا اگر زکڑے او کری نو استاد جی مکو بستا سنا در باب سرا پٹھنگ ٹکور باندې پروگرام ریکارڈ کو خو چون کہ استاد زمنگ ډیر امینه دا د دې سیمې د خلکو سره مینه ده پاغه زاس کې مونږ تاسو نه شارټ کټ د انټرویو وکړه او زه حکومت ته د سکرین په وساتت سره خواس کوم چې زمونږ د سیمې د خیبر پښتونخوا کم نوموړی پنکاران جمع دي دا زمونږ سرمایه ده وساسم ده نو زمونږ د ډیسټریکټ ملاکنډ چې کم زمونږ ذمہوار خلک دي نو هغه دې مهرباني وکړي او په ډیسټریکټ ملاکنډ بالخصوص په ټوله کې پی کې کې دي د دې خلکو چې کم اوس ډیر زیات کمزور وخت زدا وې ما چې خپل دور ډیر خطر کړو په پیسو به لوبي دي کولې وس بیروزګار دي به وس دي نو مهرباني دی وکړه دې سره د خپل وس د حکومت چې کم ذمہواریاں دي پوره کړي سرزمین خان بدرګوال ستاسو اجازه غواړم د الله په امان.